سلامونه احترامات قدرمندو کتونکو سسرو سرکور با پاجی سبزی ما یو ځل بیا سره خدمت کې حاضر یم. دا مهال تاسو دا موسم کتی شئ، دلته باران هم روان دی، زما نه جامې لمدي تاسو کتی شئ، تاسو ته به زه دا موسم ښه یم، ښه دی که زه لږ ګرم شم. او دا لاندې تاسو دا پټي کتی شئ، شنه شنه پټي دي، ډېر زبردست شولې دي، دا په پخېدو راغلي، ډېر ښه لک ورکوي. تاسو ته به زه د پلي سرخان افغاني صاحب یو غزل ډالۍ کړم. وایي جون په دغه یو چل دې خلکو سره کېږي، جون په دغه یو چل دې خلکو سره کېږي، خوله ورته پسته ساته او زړه ورته کافر. دې قسم کافر دی خو چې ستا د قبیلې دی، دې قسم کافر دی خو چې ستا د قبیلې دی، نه ورته ظالم وایي څوک، نه ورته کافر. دا چې د خدای په نوم د خلکو زیلې پرې کړې، دا چې د خدای په نوم د خلکو زیلې پرې کړې، دته ځان ولي ښکاري او زه ورته کافر. دا خلک د وخت پیرونانو پټ مرستیال دي، دا خلک د وخت پیرونانو پټ مرستیال دي، په زړه ورته خدای وایي او په خوله ورته کافر. پلوی الله مسپارم، کور مودان، کور یودان او کور مودان. باران ډېر تېز شو، موږ به خپله ویډیو اوس ختمو هم. تاسو ټولو ته د 14 اگست یومي آزادي په اډوانس کې ډېر مبارک وي. که ممکن وه زه به تاسو ته خصوصي ویډیو هم ډالۍ کوم د هغې په باره کې.